بسم اللہ الرحمن الرحیم واستشهدوا شهیدین من رجالکم فإن لم يكونا رجلین فرجل ومرأتان ممن ترضون من الشهداء الى آخر الآية صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامین الكریم الرؤوف الرحیم درے مسیح فارقی دو سورہ بقری آیت نمبر 282 زمن منس کی واستشهدوا شهیدین من رجالکم ددی آیت کی د شیرونا ذکر دو دو عاقدینو پا مابین کی، یعنی دا بایع و مشتری اغستون کی او خرسون کی پا مابین کی، چکل ام ماملا وی او آغی کی ماملا دا قرض وی، نمخ کی نم آیت چی مخ کی پرون دا آغی ترجمہ شوی وا، آغا بیان شو چی باری تعالیٰ فرمائیلو ایمان والاو چی کل تاسو معاملہ کوئے دا قرض پا خپل مابین کنو یونیٹی مقرر فوری تاسو آغی لرلک آو اس باری تعالیٰ دے زین فرمائی چی وستشہدو آو تاسو گواہ جوڑ کے شہیدینی دو گواہان من رجالکم دا سڑو ستاسونا، چونکہ پرون تیر شیو چی پکار دا چی دا اولی کی او کم کاتب چی لکل کئی آغت دی دا املا چی کم مقروض وی چا باندی قرض وی آغت دی ور تا املا کئی چی دا دی کس پا ما باندی دومر پیسیر پا دی تاریخ را کرلی و پلانکی تاریخ پوری دا قرض مال را کرده دی دفعه را دی چی دا دی دو عاقیده نو پا مابین کی شر و جگل رانش شریعت دا دی موزی لنقصان ند بچوال دفعه دا اصول ذکر کئی باری تعالی فرمائی چی بل داده چی تاسو وستشهدو تاسو گواه جوڑ که شهیده اینی دو گواه من رجالکم دا سڑوستا سنا دو سڑی پدی کی تاسو گواہ جوڑ کے فَإِن لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ او کچری نوی رَجُلَيْنِ دو سڑی دا گواہیں دا پارا چی تاسو دے کراولے او گواہی جوڑ کے دو کسان نشترے نو بیا دا سی چلو کے چی فَرَجُلُن یو سڑے کے وَمْرَأَتَانِ او دو خزی دا یو سڑی برابر پا میراس کے نو مخ کی دو گواہ جوڑ شیو نو دو زنانہ با دا یو سڑی کار گواہی کیو کی یو سڑی شنو آغا با بیا دا دو سڑو کار دلتا برابر شی دو زنانہ ولی دا یو سڑی برابر زکا دا ناقی سلعق دا دی زین دیر زیاد کمزور ہے باری تالان اڑان دی فرمائی چھے تاسو ممن داغ چانا تردونا چھے تاسو یعنی تاسو پا کمو باندی رازی ہے ستاسو پا دی گواہانو کی دا زنانو کی کمی زنانو دا گواہ دا فار قابلی او تاسو پی دوانا یعنی امید پی لرے چھے دی با گواہی پتنکی دی سڑی باندیم ستاسو اعتماد ممن داغ چانا تردونا چھے تاسو پی رازی ہے من الشہدائی دا گواہانو ناو اس باری تعالیٰ فرمائی انت دلہ کچریشی احداہما یوی ددی دوانونا ددی دوانو خزونا دیوی خزینا دا گواہی یرش ارتوش نفت ذکرا پس یاد دی کہ احداہما ددی دوانونا غیوا الاخرہ اغبریتا کدی دو زنانو کی دیوی ناغ گواہی یرش والا دا بلا بورتوی جستا ولی یاد ندی اغا پلانکے مقابان دی منگا دوان گواہی گواہانی جوڑ کرو دا خبر دا سی شیو کنو ولی پتے ابلے بورتا یاد کی
ولا يب الشهداء او انکار دینا کئی شهداء آغا گواہان ایدی دی گواہین انکار نہ کئی گواہین انکار کولیم جرم اذا ہر کل ما دعو ار کل چاگی رو بللش چکل رو گختلش چی تاسو گواہیو کے بیادی راش ولا تسأموا او تاسو سستوالے مکوے ان تکتبوه دا چی تاسو اولی کے صغیرن کاغ معاملہ اور کوٹی و کبیرن یا لویوی الہ اجلی آغ نیٹی پوری مخ کی دلی کلو حکم امشو چی لکلی مو کے گواہان تاسو جو نو دا سی چی دا تاسو پلی کلو کی دا شیرا والے منگتا با استازانم دا علم پا دوران کی دا خبر بکولا چی کم یو شے اولی کلی شی آغا محفوش او کم شے چی اون لکلش بس آغا بیا غیری محفوظ نو دا انسان حافظہ بس عمر وقت کی بیا چی انسان ضعیف العمر شی آغا شان بیا دا حافظہ آغا شان طاقت تورا قوت مند نیو بیا کمزوری بی نو لکل خوی منگ دا ولنے درجے دا علم نا چی کم لکل کل کل زدہ کتابو نا گورم یا کافی لکم عجیبا بازی نوکات دا استازانو بازی غلفاز پکی رو خیجی نو دا یو بہترین طریقہ دا لکل اور موجود زمانہ کی ریکارڈ دے خو ریکارڈم کلا دا سی شیچے بس آغا ڈیلیچ و لکل ڈیلیچ کی دلو تو صورت نشتا ہے باری تعالیٰ فرمائی دا سستوی پا دے کہ تاسو مکوے کاغا معاملہ اور کوٹی بے و کلو یہ بھی تاسو لکل اکے پا لکلو بانستا سو سخرج نزی یہ وقت براشی چی بیا با تاسو آمان کوے او استاسو آغا نلی کل با مغزی الان نقصان وی نو لاغین بچوالی دا پار مخ کی خلا چی تاسو را خپل معاملات تولی کے ذالکم ام دا استاسو را پار اقصتو دیر دا انصاف خبر دا عند اللہ دا اللہ پا نزبان اللہ پا نزبانی دا دیر دا انصاف خبر دا خط طریقہ دا چی دا دیل را تاسو لکے و اقوامو او دیر مناسب دا لشہادتی دا پار دا گواہے دا پارا بہتر خبر دا مناسب طریقہ دا چی تاسو دے لر اولی کے دے مقبالی منگ دا دا معاملات تکڑل و گواہن پا کی دا کسان شو و ادناو نزدی دا اللہ ترتابو و ادناو دا نزدی دا دیتا اللہ ترتابو چی تاسو پا شک کی پرینوزی دا خبر دیتا نزدی دا خ خبر دا چی تاسو لکلی نوستاسو بس ابال دی کی شک نرازی شک بستاسو نرازی شک کبا بیا تاسو نواقع کے گے دا غینا بہتر خبر دا چی دا معاملات اولی کلیشی اللہ مگر دا دے ان تکون تجارتن مگر دا چی وی ستاسو تجارت حاضرتن لاس پلاس ستاسو لاس پلاس آغا معاملات وی نو کبیات اغیل را تاسو او نلی کے سنگ چی منگ عام طور ماندی اگو منگ چرتا دکان تا سو کلال شی اس منگو دکاندار لے پیسے ور کی واغا اولا شیرا کی نواغی کی نگواہے تا زورت شتر ہے او نلی کلو تا زورت شتر دا لکل چی پکار دی دا پا دی موقع باندی چی کل ستا معاملات دا قرض ستا معاملات دا قرض دا سی شیو والی صاحب رحمت اللہ علی درے می دو دعا دا فارما دل تا گنا و عثمان میر جی سے برال لے ویسے چل بکو نما اور تے بس چا تا ہوا ہے چا دی گونے مروڑیو تیاری روٹے مروڑیو ترکاریں آغا بیا پدرے می دعا چی ختم شولا ماخ ماخام دے یا ماسوتن ٹیم دے ما فاغا مقبان دی ایوے سو روپو معلومات میں توکو نو یا 11,500 روپے دی یا 12,000 روپے دی ما غلا ورکڑ دی دیکھی دا لگ ورزی مخ کی خبر ہے اور شریعت چی کم ہوشی زنو بانی حکم کا انسان لڑا سور دا شید پیدے دے یا سور جی مخ کی ما تبا ابو سے برنگو کوئی چی تاسو پیسے چالا ورکڑی ما تسکت ما چاله ور کړی دی خو ما ته کس نه دی یار ځان له پټینشن او غم کیمو میلمانه تلل راتل خو ما ته دومره پته ده چې ما پیسې ور کړی دی او مې د مال پاز راته دی چې اسماعیل میرې سي ما ته ویجه پیسې ما تاسو خپل ور کې کنه زبه ور کوم ما ورته چې ما ته بي غمه کې ده تاسو دروازه تاسو
هغه کم چې پکی پکای دی ګواله و هغه وی چې نه پډای رې کې ما سره دا نه دی میټو شوی ما ته نه دی اصل شي خو پاک دا ساجی بچل شوی ادا سکړو چې اجي سه بابو له ور کړی و بابو ا دګ ماران والے چې کم گاړې وی سوزکی والا غلې ور کړی وساغه مالک لا یا ور کړی دی نه دی ور کړی میټو کړی دی نه دی هغه د غی ماملو زمون طرف او ته پیسې ور کړی شي زه دا خو چې دا کسب کرایات چې هغه ور کړی شي یعنی مېم ټول شپه شپه باندې سوچ کو چې پته نه لګي ما چاله ور کړی دی وغه انده سوجنه کوي اور لیکل چې کله معاملات د قرض شو دی کی تا اولی کل چې دا په دې تاریخ او د دې نیټې پورې چاله م بیا دا به د ټینشن بیا د مصیبت خبره نوی بیا د ټینشن نوی بیا د جګړې خبره نوی یو ثبوت موجود نو خطر قدا او خما ملدا دا چې چا سره معاملات د قرض کوي هغه د قلم د لاندې راولي دی شریعت ته د الله کلام چې مقتدا سمره طریقې د خپل معاملات خو دی کی زمنګ د انسانانو پیری زمنګ د انسانانو پیری دی چې دا مبزي ال نقصان نه ګرځي زکه باری تعالی فرمایي الله اکبر چتاسو ان تکون تجارتن دا چی وی تستاسو آغا تجارت حاضرتن لاس پلاس تو دیرونها چتاسو اخلے رخلے بینکم پخپل ما بین کی یوشے اخلے ورکوے اغستل راغستل کوے نو دا زانت خبر دا نو فلیسا نشت دے علیکم پتا سو باندی جناح سو گنا اللہ تک تبوہا چاہی لرا ان لکے یعنی سمخ سدو قرض نہ دے دکاندار منگلار شو خلق ویدہ پیسی دروالا چینی راکا پیرا کا بدی لرا بیا لیکل ضرورت نشت دا خو معاملات دی دا بار سوک لیکی دا لیکل چی تاسو لرا پکار دی دا پا قرض دی معاملات دی و اشیدو او تاسو گوا جوڑوے ار ادا ار کل تبایاتم چی تاسو خرسول اغستل کوے غٹ معاملات یا پا قرضو کی کوے بیا پا کی گوا جوڑوے خخ ولا یضار او تکلیب بنر سولیشی کاتبون لیکن کی تا ولا شہید او نگوا تا دا سی بنا کئی چی کاتب پرون ترجمہ کی ترشیو چې کوم کاتب دی چاله ر لیکل ورزی لیکل هغه ته به نقصان نه رسوي تا ولې دا لیکل کړي دی او نه به گوا ته نقصان او تکلیف رسوي هغه ته به هم تکلیف او نقصان نه رسوي بر علاقو کې دي چې گواهي وکړه له ځان نه دي کار وکړو تیار او اداره سره تا دشمن هلته لا بل شان خو شریعت او قرآن کریم التا گوا تا وی چی ولا تک تو مشاہد تاسو گوایی ما پٹا او دار وقتی ترجمہ کی دار تیر شو چی تاسو ولا بشوہدا تاسو گوایی ما پٹا وی انکار تی ما کوی ادا ما دور ور کل چی تاسو راو بلے شو او دل تبیا خلق گوا تا مصابی نو شریعت وی چی تو اغتم تکلیف مور کا ولا دوار راو تکلیف بنا رسا ولی شکاتی بن لیکن کی تا ولا شہید او نگوا تا وَإِن تَفْعَلُوا كَشَرِيُ مُوْقْلَ الْدَاسُ فَإِنَّهُ فُسُوْقٌ بِكُمْ نو پس دا گناہ دا بِكُمْ پتا سو بانتے کہ دا سی مو اکلل چی دی کاتب تا مو نقصان ورو رساو او یا دی گوا تا مو نقصان ورو رساو نو دا با گناہ بھی پتا سو بانتے وَتَّقُ اللَّهُ او دا اللہ نو یرے گے وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ خَيَ اللَّهُ فَاكْ تَاسُ تَا اللہ پاک چی دا خویدل تاسو تا کئی دا پارا دا دی چی تاسو دا دی فسوق او بیا دا جگڑو نا پی بچ شے نو چی تاسو عمل نکوی دا خوستاس گناہ دا دا با پتاسو باندی واللہ اللہ پاک بی کل شین علیم پر سباندی اللہ پوہ دے اللہ تا علم دے بسم اللہ الرحمن الرحیم وستشیدو او تاسو گواہ جوڑ کے شہیدینی دو گواہان من رجالکم دا سڑو استاسو نا فا علم یکونا کچری نبی رجلین دو سڑی فرجل فسیو سڑے ومراتان او دو خزی ممن دا چانا تردون چتا سپیرازی من الشہدائی دا گواہانونا ان تدل کچری شیدہ ہما دا دیدبانونا یوینا فتذکر فسیادی کی حدا ہما آغا یو داوینا الاخرہ بلیتا ولی با شہدہ انکار دینا کئی گواہ اذا ہر کلمہ دو چراو بلیش ولا تسأموا او استاسو سستوب مکوے ان تک تبو چولی کے غیلرا
صغیرن کا معمل اور کوٹیو کبیرن یا لویوی الہ جلی تاغ فلینیٹی مقرر فوری ذالکم اوز داستا صدفارا اقصد تو دیر دا انصاف دعین اللہ دلہ پنیز باندی و اقوى موڈیر مناسب طریقہ دل شہادہ دی فارد شہادت و ادنا و نزدی دا اللہ ترتابو چیتا شکی پرنوزی اللہ مگر ان تکون چیوی تجارتن تجارت حاضرتن لاس پلاس تو دیرونا چیتا سغی سلاغی سلکوی بینکم بخبل ما بین کی فلی سفس نشتر علیکم بتاسو باندی جناحن گناہ اللہ تک تبوہا چی انویلی کے غیلرہ واشیدو او تاسو گوا جوڑ کے دا ہر کل تبایتم چی تاسو فرسولا غستل کوے ولا اطواب او تکلیب بنر سولے شی کاتبن لکن کی تولا شہید او نگواتا و ان تفعلو او کچری دا سمو کرل فینہو فسوق بکم پس بے شک دا گناہ دا بکم پتا سبانی واتق اللہ ویرگی دا اللہ نو یعلمکم اللہ او خی خیدلی دا اللہ فاک تاسو کا خی اللہ فاک تاستا واللہ اللہ فاک بکل شئین فرس بند علیم فوہدے بسم اللہ الرحمن الرحیم وستشیدو او تاسو گواہ جوڑ کے شہیدینی دو گواہان من رجالکم دسڑو استاسونا فا ان لم یکونا کچری نبی رجلینی دو سڑی فرجلن فسیو سڑے ومرأتانی او دو خزی ممن دا غچانا ترضونا چتاس پیرازی ہے من الشہدائی دا گواہاننا انت دل کچریرشی احداہما یوید دی دوانونا فتذکرا پسیاد دی کی احداہما آغی یود دی دوانونا الاخرہ بلیتا ولائے بشواداو او انکار دی نکی گواہان ایدہ ہر کلا ما دعو چیرہو بللش ولا تسامو او تاسو ستوال مکوے ان تکتبوہو چی اولی کے غیلر صغیرن کما ملے اور کوٹی بھی او کبیرن یا لویا بھی الہ جلی تر وقت مقرر فوری ذالکم ام داستاس و رفار اقصتو دیر دا انصاف خبر دا عند اللہ دلہ پنیز باندی و اقوامو او دیر مناسب طریقہ دا لشہادتی دفار دا گواہ و ادنا او دیر نزدی دا اللہ ترتابو چتاسو شکی پرینوزے اللہ مگر ان تکونا چیوی تجارتن تجارت حاضرتن لاس پلاس تو دیرونہا چتا سو غسل را غسل کوئے بینکم پخپل مینس کی فلیسا فسنشترے علیکم پتا سو باندی جناحن گناہ اللہ تک تبوہا چی ان لی کے غیلرہ و اشہدو او گوا جوڑ کے ادا تبایاتم ارکل چتا سو خرسول غسل کوئے ولا اضواب او تکلیب بنر سولش کاتبن لکن کتا ولا شہید او نگواہتا و ان تفعلو او کچری اوم اکڑل فا انہو فسوقن فس بے شک دا گناہ دا بکم پتا سبان دی واتقو اللہ و یریگ دلانا و یعلمکم اللہ او خائی اللہ فاک تاستا واللہ فاک بکل شہین علیم فرسبان دی پوہ دے